مولانا صاحب تا چې کوم د مناظرې چیلنج راکړی دی هغه مناظرې چیلنج مونږ ته قبول دی. مولانا صاحب بار بار دا خبره کوي تاسو ماته د امام شاه احمد رضا خان رحمت الله تعالی علیه ایمان ثابت کوي او بل دا خبره کوي چې یاره ستاسو خپل مشرانو په امام شاه احمد رضا خان رحمت الله تعالی علیه سلو نواله تر یو نیم سلو پورې فتوی دي چې هغه نعوذ بالله مسلمان نه دی. مولانا صاحب ستاسو د کتابونو حواله تعالی ما درکړه ما وی چې ستاسو مشران وی چې امام شاه احمد رضا خان رحمت الله تعالی علیه پکا سچا مومن مسلمان او عاشق رسول د نبی علیہ السلام تیر شوی دی. تا ما ته دغه په جواب کې چې ته زمونږ مشران ولې پیش کې دغه وجه دا مولانا صاحب ما وی کته زمونږ کتابونه نه مني نو ته خپل د مشرانو د اکابرینو کتابونه خو به منې کنه. بل خبر دا مولانا صاحب وی سلو نواله تر یو نیم سلو پوری فتوی دی باغی باندې چې مسلمان نه دی. مولانا صاحب سل یو نیم سل پرېږدا تا پنځه فتوی ما ته ښودلې په خپلو کلیپونو کې ما به وی چې دا سړی حقیقت وي او دا رښتیا وي. عوامو باندې به هم دا خبره ظاهره شوې چې ته څومره رښتیا وي او څومره دروغ وي. خو مولانا صاحب دروغ وي او په یو لویه سطح باندې دروغ وي. بله خبره مولانا صاحب ته په کلیپونو کې بار بار دا وی چې یار تا ته زما د مناظرې چیلنج دی او میدان ته راشه. مولانا صاحب تا چې کوم د مناظرې چیلنج راکړی دی هغه مناظرې چیلنج مونږ ته قبول دی. ستاسو مشرانو په کتابونو کې چې کوم ګستاخیانې موجودې دي ستاسو د مشرانو په کتابونو کې کوم کفریه عبارات موجود دي په دې باندې چې ته کله مناظره کې الحمدلله مونږ تیار یو. خو مولانا صاحب دا سوشل میډیا د میدان نه دی دا یو زبردست میدان دی. په دې باندې په لکاو عوام دا ویډیوګانې ګوري کلیپونه ګوري په خپله فیصله کوي یا څوک په حق باندې دي او څوک په باطله باندې دي. خو لیکن ته د دې څیز نه مجبوره شو تا دا پرېښودو. مولانا صاحب تا د مناظرې چیلنج را کړی مونږ قبول کړی دی. د هغې نه مخکې یو څو خبرې زما ضروري دي په هغې باندې به ته عمل کوې چې څومره مناظرې شوي تا ته هم پته ده ما ته هم پته عوامو ته هم پته ده هغه اکثر سر ته نه دي رسېدلي جنګ جګړې شر فساد پکې شوي دي خاص کر ستاسو اړخونو ته. مولانا صاحب چې کله مناظره کوو پیله شرط دا دی چې تحصیل تاڼه کې به مناظره کوو د هغې به لوی وجه دا مناظره به سر ته مو رسېږي او تحصیل تاڼه کې به ښه په حفاظت کې به چې کوم دی مناظره وشي. دویم شرط دا دی مولانا صاحب که ته تحصیل تاڼه کې مناظره نه کوې نو بیا به چې کوم دی د پولیسو په نګرانۍ کې مناظره کوو. ته به پولیسو نه اجازت راړي یو څو افرادو د پولیسو به راولي چې کوم ځای زموږ مناظره وي هلته به چې کوم دی د حفاظت په طور به ولاړ وي چې شر فساد جنګ جګړې پکې ونه شي. نو که په دې خبرو باندې ستا عمل وي نو انشاءالله چې کله هم ته موږ مناظرې ته تیار یو ځکه مناظرې چیلنج تا را کړی دی موږ چیلنج قبول کړی دی. پولیس تاڼه تحصیل اجازت دا هر څه ستا کار دی. نورې خبرې به انشاءالله بیا به چې کوم دی موبایل باندې د وخت تعین به هم کوو د ټایم تعین به هم کوو بیا به عوامو ته هم چې کوم دی معلومه شي چې کله مناظره ده او که کله نه ده.